د ننګرهار ولایت د امنی قومندانۍ مسولین وایي منصوبینو یې په دې ولایت کې څلور تنه د غلا په تور نیولي دي. د امنی قومندانۍ ویان مولوي عبدالبصیر زابلی په یو خپور شوي ویډیوي پیغام کې وایي منصوبینو یې جلال آباد ښار دوم امنیتي حوزې اړوند سیمه کې هغه دوه تنه نیولي چې له خلکو څخه یې موټرې، پیسې، موبایلونه او نور قیمتي توکي غلا کول. د ویان په خبره یاد کسان د امنی قومندانۍ د منصوبینو تر سر لاندې و چې تېره ورځ ونیول شول. د ننګرهار ولایت امنیه قمندانۍ د جنایي جرمونو پر وړاندې د مبارزې مدیریت د کنټرول امریت امنیتي منصوبینو د جلال آباد ښار د عمومي امنیتي حوزې په مربوطاتو کې هغه دوه تنه غله نیولي دي چې د ښار په مختلفو ساحو کې د خلکو څخه موټرې، ریکشې، موټرسایکلان، موبایلونه، همدارنګه پیسې، قیمتي توکي غلا کول. دغه کسان د ډېر وخت راهیسې د امنیتي منصوبینو تر څار لاندې ول چې لله الحمد امنی قومندانۍ بیان زیاتوي د جلال آباد ښار د اتمې امنیتي حوزې منصوبینو د یادې حوزې په مربوطاتو کې هغه وسلوال تن نیولی چې له خلکو څخه به یې پیسې، موبایلونه او نور قیمتي توکي غلا کول. د هغه په خبره همدارنګه د جلال آباد ښار دوهمې امنیتي حوزې منصوبینو هم د یادې حوزې په مربوطاتو کې یو تن د غلا په تور نیولی. چې یاد کس هم د یادې حوزې په مربوطاتو کې اغلاوې کولې. بل خوا بیا د جلال آباد ښار د دوهمې امنیتي حوزې منصوبینو د یادې حوزې په مربوطاتو کې یو بل تن نیولی دي چې یاد کس هم اغلاوې کولې. نیول شوي کسان یې د ننګرهار ولایت امنیه قمندانۍ د جنایي جرمونو پر وړاندې د مبارزې مدیریت ته سپارلي دي. په ننګرهار کې د امنیې قومندانۍ مطبوعاتي دفتر د غلا په تور د دې نیول شوو کسانو ویډیو هم خپره کړې چې هغوی پکې په خپلو جرمونو اعتراف کړی. او د سخرو د ولسوالۍ په ساحه کې اوسېږم. زه مجاهدینو د غلا په تور راوړی یم. شیخ مصری کیمپ کې مې کور دی او مجاهدینو د غلا په تور نیولی. تېره شپه په دامان کې نهه اتمې حوزې مجاهدینو د یو تماشې او یو موبایل سره ګیر کړ. یو پنځه شپږ ورځې مخکې چې اسیب او حکمت په نوم هلک ماته ویلي راځه زما عمر له سیب سره دوکاندار دی نه دا سامان پټول چې زه ورسره لاړم کمپیوټر او سی پی یو همدغه شیان هغه هم راویستل. زه د دویمې او د مجاهدینو د خانه ونیول شولم دلته راوست. مسؤلین وایي د غلا په تور نیول شوي کسان اوس مهال د ننګرهار ولایت امنیه قومندانۍ د جنایي جرمونو پر وړاندې د مبارزې په مدیریت کې تر پوښتنو او ګروېګونو لاندې دي چې وروسته به رسما عدلي او قضایي ارګانونو ته وسپارل شي.